روی مروی چې کم دی اخری اوس می یو لا پیو لا کو دیر زره خسته سروی واغشتو ماشاءالله ماشاءالله مالې پکې یو لس ګونه مرانه کو دومره شوم پلا او دا خو زمانه مونږ چې تا ولا خسته او تا پکې سا خسته یاره استاد جو والله کې پکې مال روپیا مرا کړی دا نه خلک غواړي زمانه کار سی کنه د باندې یو ګلاس یانو د څه څه یا زنده باد ټیک څه ها زنده باد ټول ټول 41 بداسي ها ره لګ دی ګران کړه ګران شي ویری ما را مکړه ډیر دي تیز ویلو کنه هیڅ نمبر نه دی بس کال 10 روپے ګلاس 10 روپے ګلاس دا خو ګو یو ټن شربت کا ګولې والا لیمبو والا شربت کا 10 روپے ګلاس 10 روپے ګلاس دا خالص ګولې والا شربت کا 10 روپے ګلاس هلتا وبا چې شډوري نه جوړیږي ډوړي دا ګوره السلام علیکم امید درم چټول یاران دوستان بخیر روغه جوړی ګران غوتن کو دا ټه مونږ منډی کې یو د خیره اوس په درته ګډان خایو چیلی خایو چې دا غ سره ټکی دي ټول مرګری ویډیو ګورای ها چیلی ګډان او ریټونه در سره شیر کو چې دا قربانی روانه چې تاسو اندازو شي چې سره ریټ کی کومه دا ګډان او چیلو ول منډی دا هم سربن مال منډی کې دا دواړه غټ جناور هم دلته وی او واړه جناور هم دلته وی نو دواړه په یو ځای وی چې کومه رومبه منډی سٹارټ کیږي نو هغه دا وړو جناوري به لاندې چې کومه د غټو جناوري د غټو جناوري ویډیو هو تاسو کو قتلې وا او دا وړو جناوري ویډیو اوس تاسو سره شیر کوم چې ریټونو تاسو ته پته ولګي اکثر چې بس منډی ته خلک راشي بس دلته چولیم خرسيږي دا غاینه روجي چاولې وغیرہ خرسيږي مخامه کلیجی والے کلیجی او بو خلک خرسي بس خو مزدورانه خلکو دی ورځو کې رواني وي دلته راګنو جوس خرسيږي او دا ټول منډی اوس ده منډی کې خلک ناشتي خوراکونه هم کوي داله بس چې څوک راځي اوس د روټه ټیم دی خلک روټه ته ناشتي کپڑے هم پکې خرسي ښه دلته کې دا ګوره هندوانا یا سروې مې واغښتو مونږ راځي څنګه خی جوړې رړي ولینا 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 قربان والله دا غټ اختر دی نو بس خلک راوتی دي سروي مروي چې کم دی اخري اوس می یو لا پیو لا کو ډیر زره خسته سروي واغښتو ماشاءالله ماشاءالله مالې پکې یو لس ګونه مرانه کو دومره شوم پلا او دا خو زمانه مونږ چې تا ولا خسته او تا پکې سه خسته یاره استاد جو والله کې پکې مال روپیا مرا کړی دا نه خلک غواړي زمانه کار سی کنه د باندې یو ګلاس یانو د څه څه یا زنده باد ټیک څه ها زنده باد ویلا قدم دا ټول جنت په ورته پریدم کی مچ لکه غنم دی د یار شونډي او که زما په چې شونډو با ورنه کې په ډیر شمه سي پارا چې تمه خوخای وا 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 ډیر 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 سره بیاو بس دا ډیر او کاپیو بس نه څنګه سرټ کی جوړه 150 ماشاءالله ماشاءالله 150 دواړه ها سپینا اسی لک سوري ته شاه سرټ کې شینا دا بیا بیا او بیا ستاره 70000 او هو ها ها راین واسطه کوي جوړې برابرې سرټ کې دا 55000 او دا 65000 او دا یو 75 ها او دا یو دام 75 او ټول ټول یو شی دی ها یو ټول لګا د دې لپاره کې صفایو کا کنه دا ډېر برابر دی انا سیټ ته بس صحیح وایو کې بس صحیح 10 ریټ کې دا 70000 او سره ته دا یو لک شل یو لک شل وا ماشاءالله پینځش پېته دا وړ یو دی جوڑا پینځش پېته ها کدا څنګه دی یار 90000 90000 او دا غوته نه دی 65 65000 دا یو دا ډبل لګته دی 55 وای 55000 وای ها ها ماشاءالله ماشاءالله هایر 50 غډانو دی دلته غډانو سپور سربن مال منډی ته راشي دیما ماجی سره ملو شي او ساروی ته والي ګوره خسته خسته واړه واړه او هو
واو واو اما جی خی جوړی سرټ کې دا پینځش پته دا یو تیارې دا اني دا 80 دواره 1 لک او دا سپین دا یو بابا جی 50 50 څنګه لکه خی وای لکه څه ګډار مډان را ته خو دانی چرته دا سپین سپین دانی ورل ګورځم ها صحیح دا صحیح دا صحیح دا ادا ای صفه کړی یلا کدا سریټ کی استادی اچھا ای دا ها ها دتی مالک نشته یو دا وره شنا دا استادی دا یو دا دانا دا سریټ کی دا دا سریټ کی دا 15 پیدا ها ها پسته دانه دی خدام ها تو غور کم یو دا یو 110 او دا سپینه پاساله کا گیا گا ندی خوڑی لی دغڑا شا او دریگا 10 ریٹ کی دا یو یو لگ دیر او دا یو دا ټول بس 1 20 1 30 1 10 جوړ کړه دا جوړ دا شاک ها یخ یو وا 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 پر بوګی دی دا پچونی پینچونی ماشومان دا ګور ها خاصنګ یې خی ها وا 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 جی دا یو دا یو دا اسکم لاک 90 ها او دا سپینه دا 40 140 ها دا غو پاسې ټول دی ټول دا سي دا دا مې 140 کې ها وا وا ټول دا ټول ټول 140 به دا سي ها ریټ تل ګران کړی دی ما جی ګوره لګ دې ګران کړې ماړه مکړه ډېر دې تیز وې لوکانه نشه نومره نه دی بس لکه څه شوې تیار تا आवाज راکو صبر تاسو سره لاس منو چارته دا چارته لار کم دې لار دې څو بیرې چیک کوه لار پیدا راګه څنګه خی جوړ ډېره مې ربانه جزا کل دا ستاره دا سره اٹ کړې 110 110 کې دا یو او دا یو دا غرس غر والا دی ټول 110 دي 110 110 110 110 110 ماما جو زما ټانګه پکې راواله دا غرس ته ماما جو ټانګه نه دي دو چکم واړه زناورو ګډ شو ګډوري شو ټول چکم یو دي چې بیا کوم تاسو خل ریټ وغیرہ هم سره موږ شیر کړ تاسو کو ان شاء الله تعالی او بیا وینم بعد د نور منډینو لاګونه هم تاسو سره شریک کړم